maratamaka wadachi ya. Huh? Maratamaka wadachi. Nako. Wow, makawa. Wali. Maratamaka. Stami umre le kliwala zaba nakum kha. Neke. Nabakum da tasara wada da. Wada ra tasara. Na takke kana. Na na nakum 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 kana. Neke. Nakum. Neke. Au neke chorta pam dinushi. Ora chorta tir nau de pa gauraz na de. Pa gauraz zan la na de. Pa gauraz zan la chi powder ra le pa ga peso zan la yo DC kal ku tra wale je pa ga peso bandi. او د چانه یو سوالی تمانچا راواله غاغم نه غنا نو د څه چالو کا یو غاټه یو غاټ بلا کو ګور د څه بړی په یو تاړو لاندې څه سملاو د بار نه بړی له چک ورکا چې در باندې اپریو بیا ځان ته پانسی واچ واچ بس با خبر دا کار ځان سره وکا دا کارونه کی دا بصیر بصیر خوشا هغه ورځ مرګ دی هغه ورځ ستا ژوند تباه کېدل دي هغه ورځ ستا مړه ته تبۍ ده د مخه د رڼا په سترو کې راغلي دغه اوښکې مې دې بچي ته ډالۍ کړې خو دې راستي په سترو کې راغ اوښکې دغه سیلاب مې دې بچي ته ډالۍ کړې چې د مرګ په لار روان ما ته وي چې شروع یې نه کړو چې په کومه رضا نه پوډر اخلو نو دیسي کارتوس پوالې د سوال تماچه به والې په دې چوک کې به ځان ولې ځکه چې زما دې بچي ته پته لګي زما دې بچي ته ښه پته لګي چې کله زه دا یو سګرټ وڅکم نو د هغې نه پس به زما په ژوند کې ذلت شي بېعزتي شي زه به د مور لرې زه به د پلار لرې زه به د خپل ارمان لرې زه به د خپل مستقبل لرې زه به بیا د هرې لوګي سره الالېږم زه به بیا د هر لوګي سره ختمېږم زه به بیا د هر لوګي سره ذلیله کېږم ځکه ما ته دا بچی وایي چې په هغه ورځ د قرضو تماچه والا او یوسف یې ځان پیولې د هغې ورځې نه مخکې چې ته په اولنۍ کښ ته جوړېږي نو زه دا وایم چې په دې حکومت کې نه سړی ته وایم چې په باچا خان چوک کې د بچی ستی کېږي ستی کېږي ستی کېږي ما په سل روپۍ باندې یو ټوکن په 15 منټه کې واغېستم او د یو ماشوم پاک بچی سره کېناستم زه حکومت ته دا وایم چې زه لیونې په یو پنځو منټو کې ټوکن مخلم او دلته کې د بچی سره سوځېږم هم خو داسې حکومت چې هغه سره ډېرې تماچې دي ډېرې مشینونه دي ډېرې وسر ایجنسې دي ډېرې تپوس پوښتنې دي ډېرې چاپې دي خو دا چاپې ته په چا لګې تېر شوي حکومتونه خو پرېږده خو د دې حکومت ته خو زمونږ او د دې خام سترګې وي چې د بدلون په نامه راغلي پرویز خټک صاحب ته وایم چې کوم باچې په باچا خان چوک کې دا سګرټ وایي که نه نو دا سیګرټ نه وای دا ستاسو پالیسی وای دا ستاسو بی هیڅ وای خم